ولس ټي وي یوټیوب چینل درنو لیدونکو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمن دوستانو دا یو ځل بیا د ډاکټر انجینر سیف عبدالرحمن صاحب پاچا ستاسو په دانه خدمت کې د زاړي خبرونو سره حاضر شوم. قدرمن دوستانو خو دې چې موږ سره د خبرونو تر پای ووري او ملتیا را سره وکي او زمونږ دغه یوټیوب چینل د سره سبسکرایب بیل آیکن ته ګوته ورولئ او لایکینګ هم وکړئ. دوستانو په فیسبوک کې په نظر راغله نو هم لایک او شیر وکړئ. دوستانو ستاسو لایکونه موږ ته او شیر راکړئ چې نورې ښې خبرونه تاسو ته ترتیب او د یوټیوب چینل د لارې تاسو ته په نشر وسو. قدرمن دوستانو ذهنونه مشوش شوي دي نو ذهني تفریح په خاطر باندې موږ کوشش کوو چې ښې خبرونه او چې د ورسته چې ګټه ورسیږي تاسو ته په نشر وسو. نو دوستان راځي چې د خبرونه تغوږ کیدو او موږ سره د دې خبرو تر پایه ملتیاګانې وکړئ. جوان هستم ببین روی خدا را، سیاه چشمان سیاه پوشیده امشب ماشاءالله سیاه چشمان سیاه پوشیده امشب با قتل عاشقش کوشیده امشب خنده بر دست و بر لب خنده داره ماشاءالله خنده بر دست و بر لب خنده داره مگر خون مرا نوشیده امشب نامم به نامت نامم به نامت توی سیاد منم آهوی با مته توی سیاد منم آهوی با من آن شیری ندارم میشناسم من آن شیری ندارم میشناسم من آن دل آشنا را میشناسم محبت بین ما کار خدا بوده محبت بین ما کار خدا بوده از آنجا من خدا را میشناسم ماشاءالله دلک مولا باران از خدا جانه دلک مولا باران از خدا جانه کل کارایم با میدان از خدا جانه ندارم خویش و قوم یک یار دلسوز ندارم خویش قوم یک یار دلسوزه دو چشمانم بگیریان از خدا جانه آفرین غم تو یادگاری مانده بر من غم تو یادگاری مانده بر من جفا و رنج خواری مانده بر من جفا و رنج خواری منت و غمه جفا و رنج خواری منت و غمه بعد صد زخم کاری مانده بر من
چادر الوان ای چادر الوان توی سیاد منم آهوی با مرده نام بنامید نام بنامید شوم کفتر بشینم نوک با مرده شوم کفتر بشینم نوک با مرده کف دریا سر دریا نمانه کف دریا سر دریا نمانه زن مردا بنا مردا نمانه زن مردا بنا مردای بینه زن مردا بنا مردای بیننگ سر بیننگ در این دنیا نمانه نام بنامید نام بنامید شوم کفتر بشینم نوک با مده شوم کفتر بشینم ولس ټي وي یوټیوب چینل درنو لیدونکو او اوریدونکو دا چې زموږ د پروګرام د پای شېبې دي اوس د سره زه ډاکټر انجینر سید فضلرحمن صاحب په سټوډیو کې نشم پاتې کېدی او د تاسو څخه اجازه غواړم تاسې په لوی بخښونکي او مهربان خدای سپارم په مخه